Aurora daga kum karobor da mashallah da do yo parda da o aga karobor da start karao be parda da na rogla khabara da da ta be da da kum bachayo aga start karo be us daga bachay da daga kai lage da o us din hai lavo uro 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 i di bal bach tab pati ki gida karobor no karobor aga khwan kai daga tosta matlab da sadai sadai ubasi او دا وګره اوپر کی ورچي دا صرف ډیره خرچه ورمن دی نه رچي دوستا 800 روپے کی ماته صحیح ریسټورانت پېښور کې ادا تاسو ورته هر کله راتلای شو هر کله راتلای شو او خوان ونو خو یار خوان د کله به د خوندونو تاسو خلو دا ورمن به کوم من او بوچې کې سرونه کې دی سرونه نه بعد به دا جګ رټا کړوي دا لګیا دا وسته جی او هو کله چې عمر نه د تیر شي نو بیسې پښتو کې متل دا چې اشنا ییر شي نو بای جان روز اوس انجویمنټ کو دا هم تو سما چې یار مو سره مرګری نشته نه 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 ورورا بیل په بیل روز او چکر ولګو خپل زندگی نه لطف اخلو کور کو نه دا بالکل نیچرل یعنی اوریجنل خوراک تا دا وګرا استاد جی لګیا دا او هغه برا وګرا میټرو لاړلا یار چکر لګاو مزه بي کنه کور کې نو سو همیشه دې پر او بس څه شی روزانه به مسله وي دتا روزانه مسله به کله به اور مې خو کې کله به لوس خو کې کله به بدن خو کې نو تو سره وځو ته مې دې مکر سٹارټ کی چلو جی